نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. زما واجب الاحترام قابل قدر مسلمانان رونو دا الله تبارک و تعالی په ممتاز باندې ډېر لوی انعامات او احسانات دي چې په دې دور کې الله تبارک و تعالی زموږ تاسو ناستا پاستا د خپل کتاب او د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنت سره او د خپل کور سره کړی دا اسی په دنیا کې د الله د محبت دعوه کوونکی او د نبی علیه الصلاۃ والسلام د محبت دعوه کوونکی د قرآن او د سنت د محبت دعوه کوونکی ډیر دي خو چې د هغوی اعمالو ته وګوري نو ټول اعمال به د قرآن او د سنت نه خلاف وي نو د دې وجې نه الله تبارک و تعالی د کره او د کوټه معلومولو دپاره یو معیار او یو قانون چې دی نو هغه مقرر کړی دی چې هغه اتباع د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ده نو الله تبارک و تعالی فرمایي چې قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله اے زما محبوبا تدی خپل مرګرو ته وایا کتا سوچري الله تبارک و تعالی سره د مینې او د محبت کولو دعوه کوي نو تاسو زما اتباع کوي نو الله به تاسو سره مینه وکړي د دې آیت کریمه لاندې مفتی اعظم پاکستان حضرت مفتی محمد شفیع رحمت الله علیه په خپل تفسیر معرف القرآن کی لکی وی محبت چې دی نو دا یو مخفی سیز دی د دې دپاره داسې څه معیار او قانون نه دی مقرر چې سړي ته پته لګي چې د پلانکي سره محبت شته یا نشته کم دی یا زیات دی ها علامات او اثار شته چې هغې سره پته لګي چې د فلانکی چا سره محبت دی او چا سره نشته یو کس د الله تبارک و تعالی سره د محبت کولو دعوه کوي نو دې کس دپاره دا پکار دی چې د خپل دغه عمل خپل دغه دعوه چې دا د سنتو د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره چې کم سنت ثابت دي په هغوی باندې پیش کی نو دته و پته ولګي چې زما چې دا دعوه چې دا رښتینې ده یا دروغجنه ده دته به ټول کرا او کوټه چې دي نو دا به معلوم شي بیا هر څومره چې یو کس په خپلې دعوې کې رښتینی وي نو هغه عمره هغه به د نبی علیه الصلاۃ والسلام د تابعدارۍ اهتمام کوي او څوک چې په دغه دعوه کې سست او کمزوری نو هغه عمره هغه به د نبی علیه الصلاۃ والسلام په اتباع کولو کې به سست او کمزوری عزتمندو مونږ تاسو ټولو له دا پکار دي چې د سنتو د نبی علیه الصلاۃ والسلام تابعداري وکړو ځکه
शेख القرآن والحدीث علامہ عبدالسلام رستمی رحمت اللہ علیہ اگر دغا آیت کریمہ لاندی لکی قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ اگوی پا دی آیت کریمہ کی دا اللہ تبارک و تعالی دا محبت طرف تا ترغیب اور کولی خو شرط پکی دا دے چی تاسو با دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری کوئی نو اللہ بتاو سر محبت کی بیا دا دی دو فائدی لکلی دی اول فائدہ دا چی تاسو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری کوئی نو اللہ با تاسو سر محبت کی دویم دا چی تاسو گناہونا با معاف کی دغرنگی پا دی آیت کریمہ کی پا دو قسم خلقو باندے ردم دے یو قسم ہاغ خلق چاگوی دا اللہ او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا محبت دا وداروی خو عملی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت نخلافی لکا جاہل پیران شو او داغی موریدان شو دویم قسم پاغ خلقو باندے رد دے چاگوی دا اللہ تبارک و تعالی نا دا امید توقع و امید ساتی دا ثواب خو اعمال چیری اغد تابیداری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا خلافی لکا بدعت کا ان کی شو اغا علماوی او کا عوامی نو عزت مندو منگتا سٹول لدا پکار دی لکا سنگ چی علامہ قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمت اللہ علیہ دا دی آیت کریمہ لاندی لکی وی اللہ دا محبت علامت دارے چی دغا داودار چیرے دا محبت بس قرآن سری او قرآن دا محبت علامت او نخدادا چی دغا کس چیرے نو دیبا پیغمبر سر محبت ساتی او پیغمبر سر دا محبت نخا و علامت دادا چی دبا سنتو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر مینی نو منگتا سٹول لدا پکار دی چی خپل سلیرش گنڈی زندگی چی دا اغا دا قرآن او دا سنت مطابق جوڑا کو او پخپل پیوم عمل کو او نور مرگرو تم دا غی ترغیب برکو نو انشاءاللہ زمان سلیرش گنڈی زندگی چی تیری گی نو دیر خب تیری گی اللہ دی منگتاز ٹولو لا پا قرآن او پا سنت باندی دا عمل کولو توفیق راکی وما علینا الا البلاغ